السلام علیکم زما دلالونو ګرانو کتونکو زیما د دې پروګرام کوربا اجی اسلم سلسله دا تو دې سړی مونږ چې کم پروګرامونه سلور ورکل نو هغه کده دا ویم چې په سلورو ګوټو کې خلکو خوښ کل نو بې ځای بنی وي بنیادی وجه دا ده چې برک صاحب پکې د خپل ژوند دغه واقعیت مونږ او تاسو سره شریکي چې هغه ډېر زیات خوندور دي معلوماتي هم دي او پاغی کی چکم دے نو چونکہ تاسو پتہ ته چې برک صاحب په طنز او مزاح کې یو ډیر لوی نوم لري که سنجیدہ کالم لیکل دی او که شاعری دی او بیا که طنز او مزاح ته نو بیا د ما خیال چې د برک صاحب د ډغری لیکوال به ان شاء الله چې پیدا نشي راځو خپل لړۍ پلو چې تیر دل مونږه خبره پدی ختم کړی و چې برک صاحب باندې مونږ دا سوالو کو چې اوس د کلی نه بهر وزو نو لږ دغه بهرنی واقعات به سره شریک کړي نو برک صاحب وویل چې دا خو ډېر لوی داستان دی نو نن هغه لوی داستان دی راځو برک صاحب سلامونه او ډېر ملګري چې دي هغه یې ډېره خوښي څرګنده کړې ده زمونږ په دې پروګرام باندې نو یو خو د هغه باره کې تاسو لږ غوندې دوه خبرې کوکئ د ملګرو باره کې څه وایو که څه لیکو څه دغه نوم دی دپاره کوو نو چې دی مو قدر وکړي نو بس بیا اړمو لږ خوشي بالکل چې قدر مو نه کړي نو مطلب دی چې یو سړی یو خبره کوي یو څوک واوري نو دا هم دغه سړي احسان دی زه چې خبرې ته خو یې غوږ کېږوږئ نن سبا خبرې ته چې څوک غوږ دي هر سړی چې دی نو هغه په خپله پوره دی ټیکې مونږه یو زوري خاله پیدا کا زوری خاله نه مه وا او چته د بلځه ها اور اغلی او دغلتا زوری خاله واخده ته خپل کوی نو غي بچلم سکلو نو غي سره کورم ها او د مونږ مال سره نه دیو ها نو بیا ما زوری خاله لا ته شی می وړو وړولو هغه چلم بو دا غي مونږ سکلو ها نو زوری خاله یو واجب کردارو بلکې د غټول خاندان یو کردارو ها دد مشر سړی چې و نو هغه ګلاب چاچا و د هغه زامن لوڼه دا دین ګور وه نو هغه به ډول غګول و نو ډول غګول چې کوم دي نو هغه به پخوا زمانه کې یوازې تماشا نه وه خو بلکې به هم خلکو ډول غګول و لوړو کې به هم غګول و بل داسې چې لوی اشر به وکړه نو دی به غوښتو نو ده به ډول غګول و خلکو به کار هم کول ورته به ګډېدل او خوشحالېدل به دا یو جوش نو د دې تماشې سره سړی کې هغه زیاتېږي که نه هغه جوش خوند دی ټولو خلکو ته پته چې کالام کې یو جومات دی اکثر یې لیدلې نو په هغې کې ډېر غټ غټ لرګي تیرونه دا ختلي دي یو چې هغه د انسان د خجولو نه بالکل ګرانه خبره ده چې یاره انسان داسې وخیځي نو عام خلک خو دا وایي چې دا کله دا جمعه جوړېدو هر څومره کاله وړاندې پخوا زمانه کې شو نو دا لرګي تراشلي و یو ورځ په خلکو زور وکړو خو وې نښې جوړې شول نو شپې له دوا یې وکړ نو چې سهار راغو نو لرګي ختلي وو خو دا خواتې افسانې دي یو سړي ما ته اوریجنل کیسه کوله وی چې دا داسې چلو چې دا لرګي تیار شول او ختلو کوشش یې وکړو نو سړو ونښې جوړ ونخیجل نو سوال ہے ٹول خزو تم خبروں کو جتا سو براشی خی پاک پاک جامی بے چولو دی مخامو غنڈے باندی بس اندری ہوئے یو گڑی گئی با انہی مو خزو یو لگایا تیار کنوئی و تا مخامو خوڑاڑے وی دیتا بے کتل اس اندری بے مویلی یو نیم دا بادرہ صفت بے پاک کولو نو پتاگا ورس چی سڑو کم زور رکو نو غلر گی اخی جول دکا چی دے دا سړی چې دی دی که قسم نه کنه خو د ښځې مخکې ځان ډېر بادر صاحب تو منې کوي که نه چې څو کم از کم د دې په نظر کې دغه راشه ما نو دا زوري خاله چې کومه وه نو زوري خاله د هغې نقشه به درته څه ووایم زما خیال دی چې داسې څه بدرنګ شی نشته چې هغې کې نه وو ته کتوره وي دا چنګړیان شانتي وو غاښونه هم یو په بله راوتي وو او تک زیل دغه چې چیرې مې تکلو نو پوه شه چې هغه به څنګه
ډیر ښه چره غونډه خدا وا خداګي دا دته چې کال دو کې به یو دل چپتې لاړه ها په ډورې دم بلاړه لاړه سیل به وکړي دو میاشتې درې میاشتې چې بیا به راغه نو دا خاندان به ډېر خوشحال شوی یو بل له بمبړه یاره بس وایي کمال دی یاره ګوره موږ سره ډېر ننګ کړی دی بیا واپس راغلی ده په عزت سره به بیا دغه که بیا به څه بوده پس اوزار یار یم چې هغې کې څه شیطاني غوندې کشش څه بوده پس به ورته بیا یو سړی مېلو شو بیا به ښه نو په داسې تلو راتلو کې یوه ورځ دا دغسې خیمه شوې درې څلور میاشتې سیاحت یې وکړو چې راغه نو د هغه زمانه کې ټانګې وې نو په ټانګه کې د ښار نه راستې وو ټانګه پوره ټانګه کړي ده پنځوس روپۍ سپیشلو هغه زمانه کې د ښار کړی چې واغه تانې وټولې ټانګې به چې ټوله ورځ کې لس روپۍ نه ګټلې او غونډه به هم چې ټانګه به وتله نو په لس روپۍ به کېده دی ورسره پنځوس روپۍ کړي نو دی خو ورتلې تقبال مې تقبال یې وکړو زیر یې مې یو بل له ورکړل چې بیا راغلی ده خو د هغه پیسو مسله لږه ګرانه وه نو یو مشر یې ځان سره بوتلو چې راشه دې ټانګې وال سره لږه ده خو چې دی موږ سره ریت وکړي او دا پنځوس روپۍ خو ډېرې زموږ د وس کار شیر نه دی دی ورغو ټانګې وال ته ویې چې لکه څو پیسې ته کېږي هغه ته جلې بیبي را سره پنځوس روپۍ کړي دي نو بیبي ټانګه کې روستو ناسته ده صدر یې تو کړی دی دی کې د سړي ټانګې وال سره دغه شروع کړو چې ګوره لس روپۍ کېږي ده ته شل واله شل روپۍ واله او ځه هغه وایي نه نه ما سره بیبي پنځوس روپۍ کړي دي نو دا مشر له غوسه ورغه ویښه بیا داسې چلو که چې شل روپۍ موږ له راکه دا بیبي ده سره واپس مودسته شوه او دی خو د دې د خاندان راغل را د خپې مکو که نه مړه هغې دومره ننګ کړی دی ته ورته چې بیا بوځه خیر ټانګېوال چې په دې پوه شو د دې سړي سختۍ لهجه هم دغه کړې ده نو چې دی په خبرو باندې مشغول ده مشغول ده هغه ټانګه ته وکړې هم ده شل روپۍ اخیستې هم دی او ببي روستو کوده کړې هم ده چې دا بلا راته په غاړه دی بیا ښار ته لاړل خار کې سکول ارسې چې کول زه ورځ بس کې تلمه نه وم ما نه مخکې سیټ باندې یو ښځه یو سړی ناست یو خو سوچا دا زیړ غونډې بوسکي څادر یې تو کړی دی او شیبه پس داسې ما ته وګوري نو صرف سترګې ښکارېدي زه هم په غړه تلوې مې کې مبتلا کړم چې ګوره دومره ماډرن ښځه تا ته ګوري دا څه چلې جوړ در باندې مې نه شو که څه چلو شو خیر تر ښاره پورې دغه د دې کتل وشول شیبه شیبه پس مې داسې وکتل شیبه شیبه مې ما ته خوب یې وکتل ما وی زما د خو بار ښځو سره چې ته واقف بیا نو په دې ښځې ما کې څه څه یې کړل شي یاره نو دغه د جبای لارې سره دا لاورا دروازه چې وته وي هغه مخکې به دا بس ښار کې ګرځېدو نو دغلته بیبي او دا سړی کوس صدر یې سموړو چې مولي ته هغه زوري خاله وه او بیا وسره یو ځل مې دا د تواب کاکا چې ډول به غګولو دا همدغه خاندانو کومو تواب او کشمیر دا کشمیر دا زوري خاوند وو ها او تواب چې هغه واده نه وکړی دا څه خپلو کې تواب هغه به دوکړی غګولې کشمیري څه نه زده کړي هغه به مزدوري د سر کوله ها ګلاب او کاکا به دغه کول او دا دغه به مګل دا اوریدلي لاسونه مو سره نو خاص تور نوم ها نوم به پیار چا دغه کتو ها چې هغه به تیل را وغوښتل او دا خېټه به وړه ښه مالش کولو نو هر سړی به وایي زما نوم پرېوتی دی چا ته پته نه وه چې نوم چته پرېوتی دی څنګه پرېوتی دی خو د هغه هغه مالش چې کوم دغه یې نو دا دا تواب تواب کا او کشمیر دا رونه دا دواړه رونه دا د ګلاب زامنو دا د ګلاب زامنو بل روز وی هغه دغه او دیدار ګل چې خلکو به ته دلبر تیتو هغه هم لاړو زما خیر ټول خاندان خدای رورو او ټول خاندان ختم شو دی د کشمیری یو زوی ها بلکې دوه زامن یو ها د یو عبدالله جان نامو د یو زمان نامو ها
خو یو ته به چونګي ویل بل ته به کاکټ ها نو چې زه کله ټی وی ډرامې به ما لیکلې نو دا چونګي مال راغو دا چونګي کوبیو ها کوبیو ها دا کوم راوته نه وای چې دا ملا دا سره پرتی دی او دا راوته او په بدرنګو بدرنګ ها نو هغه زمانه کې ما یو ډرامه کول نو هغه کې د لمون یو کردار ورکو ها چې د دکاندار سره شاګرد و ها د دکاندار سره د شاګرد نو په دغه په دیمه صرف دا و چې د دکاندار به ته خبرو کو اسماعیل به ورته څه وویل نو ده به داسې وخاندل نو دا چینجن غاښونه یې دغه و نو کوم بخت سګرټ څکل ها دا هغه ډرامې په دوران کې هغه بیا چېرته مړ شو وای ښه ډرامه چلېده او مړ شو ښه دا رنګونه رنګونه که رنګ په رنګ دغه کې وه او هغه بیا د هغه په دې باندې مونږ دا دغه پیدا کړو دا چې اوس ورته مریخي سردار سردار مریخي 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 هغه هم د ده غوندې و او هغه نورونه چې نو یو پر پاګل شو ته چل پیو شو یو پس دا خو بهرحاله خاندان اوس بالکل ختم دی نشته ها او نو دا زمونږ د ژوند یو اړخ و نو داسې ډېر کارونه چې هغه د ویلو نه دي مونږ کړي وو لکه مثلا د خلکو نه غلاګانې کولو د فصلونو شلتالان را شو کول لوچي را شو کول ګڼي راوړل او دا به زمونږ هېڅ په کار نه وو هغه زمانه کې دا بازارونه هم دومره نه وو څیزونه خلکو نه ایستل بس هسې به مروړ وغورځوړ مونږ ته به دا یو کارنامه ښکاره شوه چې دغه زبردست کار مو کړی دی نو دا د هغه زمانې کارونه او ته چې ویل چې اوس بار وځو نو بار خو ډېره لویه دنیا ده او ما تا ته ویلي چې په لومبي ځله زه فوج ته تللی وم که نه هغه د فوج خبره خو ته ما کړې او تاسو کړې وه مو کړې وه بیا پولیس ته هم لاړم بیا یو بلې محکمې ته م عارضي تور تللی وم دغه اګریکلچر انجینیرنګ په دې کې بولډوزر سره کلینډر وم زه بولډوزر سره کلینډر یعنې بله دغه بې زده کولو کار بې زده کولو نو بیا زما تبدیلی شوي وه دغه ته هریپور ته نو هریپور کې یو هلته یو استاد و او هغه بولډور سره زه کلینډر وم نو هغه به مونږه اطرافو کې او د کلو کې ګرځېدو نو زمونږ تنخواه چې وه دا پینتالیس روپۍ وه پنځه څلوېښت روپۍ حیران شي که نه هغه ورځ مونږ چېرته روټۍ وخوړه دوه کسانو نهه سوه روپۍ یو معمولي هوټل کې هغه زمانه کې به مونږ یو هوټل کې روټۍ خوړه هغه سړی چې کوم و دا به یو وړوکي غوندې د سلورو پلیټ و په هغې کې به لږه شانتې خړه خوروا وه او یو به پتکی ټیکه وه نو دا د دې دوانې قیمت و او یوانه د روټۍ نو په درې انې باندې به مونږه سړی به مړېدو مړېدو دا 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 د زما د دغه درې انې درې انې په درې انې چټاکه چوي او په درې انې پاو غوړي نن پاو غوړي په سلو نم زیات دا په درې روپۍ سیرو دا ډالډې چا خوړل بم نه دا څه په دلچې د بازاري شی دی دغه شی دی نن ورته وګوره نو دا د سړی هسې حیران هم شي چې دا وخت څومره او زما خو دا یو مسله ده چې زما او تاسو ټولم دا مونږ چې په کوم وخت کې راغلي وو په دې دنیا کې ډېر دنیا ډېره بدله شوه ډېر تېزی سره نوي ایجادات هم وشول ډېر په تېزی سره نوي نوي څیزونه هم راووتل ډېر په تېزی سره نوي نوي حالات هم راغل نو دې تقریبا سل یو نیم سل کاله کې چې کومه تېز رفتاره ترقي شوې وي هغه وړاندې به په زر کاله کې نه کېده نو په دې به هم بیا خبره کوو انشاءالله او چې دا زمونږ دا ایجادات زمونږ د وړاندې راغلل نو څه څه ریډو راغو باجه راغه هغه راغه که نه چې دې څه وکړل نو په دې سره به اورېدونکو له رخصت واړو او بیا په بل محفل کې ډېره مننه برق صاحب ډېرې په زړه پورې ډېرې معلوماتي او ډېرې ګټورې خبرې وشوي تمه لرم چې زمونږ ټول کتونکي اورېدونکي به د دې نه خوندونه مخلي او نه یوازې دا چې دا به پخپله ګوري بلکې دا لینک په د نورو ملګرو سره شیر کوي لالونه ساس خپل چینل دی
د پښتو چینل دی، د پښتنو چینل دی. تر بلې خپرونې اجازه غواړو. د الله په امان.